په هغې کې مونږ ډسټرکټ وګټو. په هغې کې دې ماشوم ته 50,000 روپۍ پرایز میلاو شو. بیا په ملاکنډ ډیویژن کې مونږ سیکنډ پوزیشن واغېستو، 60,000 روپۍ انعام ورته په هغې کې میلاو شو. کې دا لفظ مونږ ختم کړی دی چې دا پردی بچی دی، دا مونږ پردی لفظ یې کټ کړی دی او مونږ دې ته خپل بچي ویلی دي. همدغه وجه ده چې دا زمونږ خپل بچي دي. بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمندو کتونکو السلام علیکم. د بردیر لرې پرته علاقه او بیا د غره په سر کې دغه خوندوره او سیلګریزه علاقه د کم ښکلاګانې چې په ټوله دنیا کې مشهورې دي، او په دغه علاقه کې پروت یو خوندور او خوږ اواز د سهیل احمد دغه اواز دی چې کوم موږ نن دلته په راتلو باندې مجبوره کړو. ګورنمنټ های سکول دونبالا دی، د دې ځای ته راغلي یو د سهیل احمد خواله چې دی په ټوله صوبه کې د دې ځای نوم روښانه کړی دی. خصوصي طوره د بردیر ټولو خلکو ته به زه دا ویم چې دوی تاسو له یو نوم راوړی دی، دلته دغه مقابله ګټلې ده، د دې ځای نه د ډېر محنت کړی دی. د دې استادانو ته هم خراج تحسین پیش کوو. دا وخت دوی ته دغه پرایز میلاویږي کومه چې د دې د محنت صله ده. د دې والد صاحب دا وخت زما په خوا کې ولاړ دی، شاه یوسف صاحب، د دې نه د دې مقابلې په باره کې او د دې خوشحالۍ په باره کې چې کومه خوشحالي د دې ماشوم دوی له راوړې ده، د دې سره خبرې کوو. شاه یوسف صاحب دا راته ووایي چې تاسو ته دغه خبر میلاو شو چې ستاسو بچي په ټوله صوبه کې یو نوم پیدا کړی دی او دغه د نعت مقابله یې ګټلې ده. تاسو څه محسوس کړل او د دې دغه چا ته ورکوئ کریډټ چې یاره ستاسو ماشوم څومره محنت وکړو او خوشحالي م راته خپله ووایي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. په دې خو مونږ ډېر خوشحاله شو او د دې خوشحالۍ خو نور څه دغه نشته دی. مونږ د دې سکول چې کوم ماشټران دي، لیاقت صاحب دی، ثبت الله صاحب دی، ثاني صاحب دی، لکه ټولو د دې ماشټرانو په برکت باندې زما بچی دې مقام ته رسېدلی دی. او زه د دې ټولو د ماشومانو د استادانو د ټول خلکو شکریه ادا کوم، زیاته مننه. ستاسو د ماشوم مقابله وګټله، نورو ماشومانو ته یا نورو والدینو ته څه پیغام ورکوئ؟ لکه تاسو هم خوشحالي محسوس کړې ده، د دغه خوشحالۍ په باره کې راته ووایئ چې لکه نور خلک خپلو ماشومانو سره دغه محنت وکړي نو څومره خوشحالي به راځي. نورو ماشومانو چې مور او پلار یې خپل بچی د سکول نه منې کوي، په معمولي خبره د هغو له چوټي نه ورکوي، او خپل بچی که د دینی تعلیم دی او که د دنیایي تعلیم دی، دا یو خبرې دی د دوی سره کوشش کوي. او که غریبي ده خو هم د خپل بچي دا دغه وکړي چې د هغه مخکې تعلیم حاصل کړي، دیني تعلیم هم حاصل کړي او دنیایي تعلیم هم حاصل کړي، او د هغو مخکې چې دی نو دغه مستقبل صحیح شي. دا وخت زمونږ سره د سکول هیډ ماسټر جناب لیاقت احمد صاحب موجود دی. لیاقت احمد صاحب دا راته ووایي چې تاسو ډېرې زیاتې ستړې وکړئ، ریډیو پاکستان ته هم لاړئ، د صوبې په سطح باندې د ملاکنډ ډویژن په سطح باندې تاسو دغه مقابله وکړه. څه محسوسوئ؟ تجربه څنګه وشوه؟ محنت ډېر زیات او ستړې وه او خوشحالي به هم ډېر زیات محسوسوئ؟ خپل تجربات را سره شریک کړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. یو جهان مننه ستاسو د راتلو. ټولو نه مخکې خو به زه صرف 2 خبرې وکړم. اولنۍ خبره دا ده چې په دې ځای کې زما سره کم ټیم موجود دی، کم تاسو وینئ، دا ټول هغه سټارز دي، دا ټول محنت د دیو دی. مونږ سره ټول ینګ سټاف موجود دی او ماشاءالله مونږ دلته په یو میشن باندې کار کوو. زمونږ یو ویژن دی چې مونږ د پیسو دپاره دلته کې ټیچینګ نه کوو، مونږ بهترین پروفیشنالیزم اپناو کړی دی او مونږ د بچي د فایدې دپاره سوچ کړی دی. زمونږ په سکول کې دا لفظ مونږ ختم کړی دی چې دا پردی بچی دی، دا مونږ پردی لفظ یې کټ کړی دی او مونږ دې ته خپل بچي ویلی دي. همدغه وجه ده چې دا زمونږ خپل بچي دي او دا بچي پرمختګ ته روان دي. او یوازې دا میدان نه دی، مونږ په اکیډمیک سایډ باندې که تاسو وګورئ زمونږ د سکول دا 4م کال دی چې مسلسل زمونږ د سکول په میټرک کې 100% ریزلټ وي. دغه شان که مونږ سپورټس او د کو کریکولر اکټیویټیز وګورو نو په ډسټرکټ کې مونږ سیمی فاینل ته تللي یو، تلاوت، نعت، ترانه، دا زمونږ همیشه لپاره په ډسټرکټ کې هم په ټاپ وي. د نعتونو چې 3 مقابلې وشوې، یو د ایجوکیشن د سایډ نه وشوه، په هغې کې هم ډسټرکټ ټاپ شو. بله د ریډیو پاکستان انډر وشوه، هغې کې هم ډسټرکټ مونږ ټاپ کړی او صوبې ته پکې تللي. بله مقابله چې رحمت الله العالمین کانفرنس کوم چې صوبایي ګورنمنټ منعقد کړی، په هغې کې مونږ ډسټرکټ وګټو. په هغې کې د ماشوم ته 50,000 روپۍ پرایز میلاو شو. بیا په ملاکنډ ډیویژن کې مونږ سیکنډ پوزیشن واغېستو، 60,000 روپۍ انعام ورته په هغې کې میلاو شو. دا ټول محنت او دا ټول کریډټ زه د خپل ټیم له ورکوم او د خپلو بچو له ورکوم او د دې علاقې چې دا څومره مشران او کشران دي. دا سکول تاسو وینئ چې دا زموږ سره باونډري وال هم نشته، لیمیټډ ریسورسز دي. مونږ دلته په بچي باندې خپلې پیسې لګوو، خپل ارسه کوو.
خو موږ وایو چې زموږ دا بچي مخکې لاړ شي او د دوی چې کوم صلاحیتونه دي هغه پوشیده پاتې نه شي او هغه مخې ته اجاګر شي او د هغې نه فایده اوچته شي. بس زموږ دغه یو ویژن دی او دغه میشن. سرجي دا پرایز میلاو شو ماشوم ته سټوډنټ ته دا هم زموږ دپاره د خوشحالۍ خبره ده او دا کریډټ چې کوم دی دغه پرایز چې دی دا زموږ د سکول ته میلاو شو. خو نور ستاسو څه داسې مطالبه شته دی چې یاره ګورنمنټ دې طرف ته توجه وکړي؟ زموږ ګورنمنټ ته سمپل دا درخواست دی چې موږ له یو کلاس روم په دې سکول کې راکړي او دغه شان چې کوم دی نو یو باونډریوال او ګراوند یې موږ ته راکړي او انشاءالله دا سره زما کمیټمنټ دی چې په آینده 2 سال کې به زه دې سکول له بهترین ډاکټرز، بهترین انجینیرز او دغه شان چې کوم دی نو بهترین سپورټسمینز، بهترین ډیبیټرز دا ټول څیزونه به ته موږ پرووایډ کوو. دا زموږ سره بهترین نرسري ده، هر قسمه ماحول پکې اویلیبل دی سټوډنټ لپاره، د هر ماشوم صلاحیت په هغې باندې هلته محنت کیږي. سرجي د والدینو په نوم باندې په پیغام کې به راته څه وایي؟ والدین ته زما دا پیغام دی چې تاسو راځئ د سکول ته. دا سکول دا ستاسو د بچو سکول دی، دا زموږ را روانو بچو مستقبل دی. دلته کل کر دلته راځئ او زموږ سره چې کوم دی نو خپلې اړیکې شریکه کوئ دلته. ډیره مهرباني. اوس هغه ښکلا چې د کم په وجه باندې موږ دلته راغلي یو سهیل احمد د دې سکول سټوډنټ دی، د هغه نه یو څو خبرو تپوس کوو. سهیل احمد دا راته ووایه چې تاسو مقابله وګټله، په اول ځل باندې لاړئ په صوبه کې، نور سکولونه مو نور علاقې مو وې، سم محسوس کړه؟ موږ ته دا پته ولګېده چې هلته چې کوم نعتونه وایي موږ د هغې زده کړه وکړه. هلته موږ استادان راستلي وو، موږ ته هر څه راوښود چې لکه داسې دا کار به داسې کوو، موږ ته پته ولګېده دي. موږ سره ټولو ماشاءالله ټولو استادانو راسره محنت کړی، ډېره ډېره شکریه. خپلو ملګرو نور سټوډنټانو ته که هغه د دې سکول دي که نور ته هم څوک هم په دې سکرین ویني نو د هغې ته څه ویل غواړئ؟ محنت هر کس کولی شي، خو چې څوک یې کوي چې ما دا دغه دی چې ټول دغه شان محنت وکړي زما به. جی ګرانو کتونکو، تاسو وکتل د دې د والد صاحب خبرې تاسو واورېدې، د هیډ ماسټر صاحب خبرې هم تاسو واورېدې، د دغه ماشوم دغه اپیل هم تاسو واورېدو. تاسو ټول ماشومان به هیله لرم چې تاسو به دغسې کوشش کوئ، محنت به کوئ او زمونږ دې ضلع ته او خاص کر زمونږ د شرنګل علاقې ته دغسې ټیلنټ ضرورت دی، دې ته دغسې د نوم ضرورت دی. انشاءالله تعالی تاسو راتلونکي نسل به زمونږ دغه د علاقې نوم روښانه کوئ او دا علاقه به په مخکې بوځئ. په لوی الله هم سپارم. د خدای په امان.